أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. يا أيها الذين آمنوا إيمان والو إذا قمتم إلى الصلاة كلچتا سودرے گئی مانزتا يعني إرادت مزد والارے اوکے فغسلوا وجوهكم وينزيم خنقل وأيديكم لا سنقل إلى المرافق تصور رسوائي مغت سنگل وائي سرد سنگلو وامسخو برؤوسكم امسو كي پسرو نقبلو وارجو لكم اوين زيخ پیخ پلے الالکابين تر پڑ کیو آئی تاسو گیتا ہے نوز دے دائیں مسئلہ دا فرائض دا وضو فنیز دے امام صاحب رحمت اللہ علیہ کو صرف دا سنور سیزنا فرض دی چکم دے آیت کے ذکر دی مخ وینزل لاس وینزل سرد سنگلو سر مسکول او شی وینزل امام احمد امام مالک او امام شافعی اغای وی نیت کول ام فرض دی او دست نیت کول نو که یو سری چرت پا سویمنگ پول کے یا پا نهر کے یا پا کوئی کے غپاو والا او اراده دا او دست نو نو دا اغای پنیز بانه دی سر منز نکی گی او پنیز دی امام صاحب او دست اٹومیٹکلی ہو شو او دست ہو شو اٹومیٹکلی نا اغای وی نیت پا کے فرض دی بیا امام احمد و امام مالک اور پس ایک بلا مسئلہ اگوی وی چی دادا او دست طول اعمال با پی در پی کئی کانٹینیوسلی یعنی دادا نا چی لاس دیو انزل خلد دیو انزل مخ دیو انزل بیا پر لپسی اگوی دام فرض دی امام شافعی و امام احمد اگئی وی ترتیب ان فرض دے ترتیب مین آرڈر نو آرڈر مانا پا قرآن کے لنبے مخ ذکر دے لنبے مخ وین دے بیا لاسون ذکر دے بیا لاسون وین دے بیا سر مسا ذکر دے بیا سر مسا کے بیا شی ذکر دے بیا شفی وین دے کدا ترتیب دے گڑ بڑ کر دس آرڈر دے کر یعنی شی لنبے وین دے بیا دے مخ وین دے بیا دے سر مسا کا ور پسی دے لاس وین دے نو پنیز دے امام مالک و دے امام ابو حنیفہ خو او دسو شا خو پنیز دوی نو دے شویزہ کا ترتیب ختم شا اور امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائی چی مخل دیتا مخل ہوئی دس ربین مشل دام فرض دی نو کاسی او بدے تیرے کری نو گوی او دس نلے شرے کبا مخ دیسا او با تیرے کرے او دینا مخ شو امام مالک کوئی او دست نلشک زکا وی دا فرض دی بلا مسئلہ چه مخ اوینزی نو اس مخ ستوی نو مخ طولن طولن مانا خوش دوالی شروع کیجی دا آغا زائن چا کم زائن عموماً دا سر و اخترا کیجی کم زائن دا سر و اخترا کیجی دا زن تر لان دے پوری دا زن رکن دلی دا لان دیسا دا ایدا دے پوری او عرغن دا دا غگونو نرمی دی لوگ دا دی میانس کی
نگو یا داس دے دیکھو گو دا مخ نو کدی کسی سو چا پاتشوا نو بیا او دس نکی لا سنا ندا سنگل سنگل وینزل ورسر لازم دی کدا او چا پاتشوا بیا او دس نکی دریم شیرے دا سر مسکول امام مالک سے وہی ٹول سر مسکول فرض دی ندا اپنے چیرے سر مسکے نو دیکھو گورا ایسے بلا سنے لان رکھے ندا سے بکے چھے ٹول سر مسکش امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھے سیسے دا سر مسکول فرض دی نو کہ دو دری ویختری دا سے پا اے دیکھو گورا اے دا سے گتر لان رکھنا او دا سے اکنا درسلول ویختر بلکہ درسلول نزیات لان دیشو مسکشو بس آوئی فرض دیشو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ دا ٹول سر مسکول دا تکلیف تھے ٹول سر مسکول دا تکلیف تھے منہ ایسا کڑا ہوا ہے ہاں او دا وسنور وخت او دا جو کو نخکاری بس چلے مسخرہ ہونے دا نو نخو اغوی چھے ٹول سر او نا اغوی چھے دوسلور وخت بلکہ اگر وہی سلورم ایسا ایسا ایٹ لیسٹ سور ایسا سلورم ایسا او دائے تائید کرے دا پہ یو نقلی دلیل اپا یو عقلی دلیل نقلی او عقلی یا قیاسی عقلی تا قیاسی ہوں گوئی نقلی دلیل خدا دے مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی دے مغیرہ ابن شعبہ اگوی پیغمبر علیہ السلام او دسو کو نمس اکڑ پا ناسویہ باندے نن الف سواد یا او ہا ناسویہ نا خود ناسویہ ذکر کرے دے قوزگورو چی لغت کی یا دا عرب پنیز باندے یا دا فیزیکل خلق پنیز دا سر سو اسی دی نو فیزیکلی خلق سر تقسیم کرے دے سلور ایسو دا یو دا گورا دا شای طرف فود یمنا وی ورطا فود فا وو دال یا میم نون او یا نو دا پاس اپنی اولاد زورا یمنا یعنی شای طرف بلتا وی فود یسرا چپ طرف تا وی فود یسرا یا سین را او یا او یا دا پاسا ولار زبر او بل دیکھو گورا دائسا قذال قاف ذال الف لام قذال او دا فرنٹ دیکھو گورا دیتا وہی ناسیہ نو اس مغیرہ ابن شعبہ چلے ناسیہ ذکر رکھو نو مانا دارا چلے سلورم ایسا پیغمبر علیہ السلام مسا کرے وہا دا یو مسئلہ دو یو مسئلہ چلے پا مانزکی دا پردے پا حوالا چلے دا بدن کم ایسا پٹاول لازم دی بدن کا میسا پٹاول فرض دی کہ نارینا دا پارا آغا دی زنگننا ترنامہ پورے دا فرض دی او دا زنانا دا پارا ٹول بدن سوا دا مخ لاسو او دا قدمینو شونا نو سدا دا کمی صرف پٹاول لازم دی نو شریعت تسلیم شدہ مسئلہ دا چی کپاغی کی دکمی حصے ام سلورم ایسا شکارش و پمان زکی نموز مات چی لکہ از داؤ گو را سر دے از دانا پارا سر پٹاول خون فرض دی
نہ پمانځ کې کسلور مې سره سر ښکارا شو نو مونږه مات شو دا څنګه ده دا دې نه شروع ده نو ورست نه شروع ده تر دې ده دا مستقل اندام ده دا مستقل یو ایت ده نو دې درواله دې ده پوری کسلور مې سره ښکارا شو نو مونږ مات شي نو پتا ولګی ده چې په اعضاو کې سلور مې سیل شریعت اعتبار ورکړی دی یو حکم په حوالہ لہذا مسح کے بہن کم از کم سلور میں اسے اعتبار ہے نہ سمجھوں گا امام سے دیکھی ٹیکنیکل سر ہے دگا ٹول سر دا امام احمد و مذہب دے ٹول سر مسح کو بولے نہ نہ کہیں کار کیا نہ بولی کا ٹول سر مسح کو دا ستاسو دیم کتاب ته کوم به دا امام احمد رحمت الله علیه اگر کہ امام مالک کوئی ټول سر مسکور فرض دی خو هغه وای د خزه لپاره نه ذکر علی نے سر وختوی ډیر دینه کټول سر په مسکه نه هغه بل باندې کې نو خصوصا په یخ موسم کې تکلیف دی غیره پاره نه هغه د زنانه لپاره صرف دغه ناسیه ده سلور مېسا امام سے بیا وایي چې عجیب خبره ده خلی سړي فرق ولا راغله ده او د شو بارکی شی وینزل سره د گیټو نقو يوم سرشو يا أيها الذين آمنوا إيمان والو إذا قمتم إلى الصلاة كرجتا سودري كي مانزتا يعني إرادة مانزو كي فاغسلوا وجوهكم وإنزي مخون أقبل وإيديكم لا سن أقبل إلى المرافق سرد سنگلو وامسحوا برؤوسكم امسكي سرون اقبل وارجو لكم اختيخ بليل الكابين ترگیٹو پوری وَإِن كُنْتُمْ جُنُبًا أَكَتَاسُوَي جُنَابَتْ كِي فَتْوَهَرُو نبیاء زان خپاک کئی خپاک مانا غسلو کئی زان خپاک کئی مانا نبی آدال تولی کہ جنابت غسل دیکھیں دری شئی نہ فرض دی نمبر اول خلو انزل پاو دس کے سنت تا خلو جنابت غسل کے فرض دا نمبر دویم پوز او انزل دا فرض دا اور نمبر دریم طول بدن انزل وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَىٰ أَكَچَرَيْتَ سُمَرِزَانَ وَغَلَا سَفَرًا يَا سَفَر بَالِ أَوْ جَاءَ خَدَمٌ مِنْكُمْ يَا رَاضِ يَوْ كَذَّتَ سُنَا مِنَ الْغَائِتِ دَكَنْدِنَا نو غائط وی کندیتا نو عموماً با عرب تتقاضای حاجت تپار چلت لل کندیتا بطلل لکسو خلق سارا تخی او لامستم النساء یا ملامسم کڑو دخزو فلم تجدو ما ان نو نمو منتلے ما ان اوب فتیمم موسی دن طیبا تیمم کئی سعیدن طیبا دا پاچی زخاو لے نو سیو مسئلہ خودل دا ناشو چی تیمم لکا پا وقت ضرورت چی دا اودس قائم مقام دے نو دا رنگه دا جنابت دا غسل مقایم مقام ده چه ضرورت یا اوبه نی یا پا اوبو استعمال بانه بنده قادر نی نسو کی تیمم کی نو که ضرورت یا دا غسل او دا غزر یو ازا
نو بیا بم سکے تیمم بکے او د دوانو شینه لپاره تیمم یو شان دی یعنی په گردالو سی باندې یا په گرد باندې په گردالو سی یا په گرد باندې لاس وهل نه چنه توک د تیمم بیر پارچ بیو دسی ملوی شی او عبادت کو اللہ جائز دا نیت تے نو سڑے لاس لاس ہوئی نو یو اول مخبان را کئی او بیا دیم در بانی لاس ہوئی نو بیا دی سنگلو بانی دا سی صحیح اوز دغل او دست پارا ہم دے تو جنابت دا پارا ہم دے جنابت دا پارا دا نیش تا چکنی بیا وٹول بدن خورت ہوئی بلا مسئلہ او لامستم النساء چه ملامسمو کری ده خضو اس ملامسه ده لمس نده لمس وی تچ تا لمس وی ستا تچ تا امام شافی رحمت اللہ علی ده آیت ده لفظ لٹرلی اغسطه ناغوی چه بدن ده بدن ده نارینه سیسی بدن ده زنانه تچ که بدن ده زنانه تچ که بغیر ده یو کپڑی نه پمیس که یعنی دست نه چه دست کپڑی سرکت نه یعنی دست ده بدن کلاو حصا ده بدن کلاو حصی سر تچ که پا اراده یا بی اراده پا اراده یا بی اراده ناغوی او دست ناچ او دیش اویسا که چه اللہ ویلی و لامست منسان او دس ماتش امام مالک رحمت اللہ علیہ او امام احمد اغی دوارا وی چی آگے تچ سر او دس ماتی گی چی کم تچ پا شہوت او پا لذت ہو شو پسو شو پا شہوت ہو شو امام احمد پشاوت او پلزت یعنی مزے اندر کا ندی سر او دس مات شو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چپٹچ کولو دو زنانہ دو بدن او دس نماتی گی زکه چې د اودس د ماتېدو د پاره بنیادی شی راوتل د نجاست او د پلیتۍ د بدن نه یعنی جنرال پرنسپل سره د بدن نه چې نجاست راوځي نو هغې سره اودس ماتېږي نو ټچ سره خو څه نجاست نجاست نه دی راوتی ها البته که ټچ خو شو د لذت د وجې څه نجاست راووته بیا خو د نجاست د وجې ماتې ټچ د وجې نه یي هغه اودس د وجې ماتې د نجاست د وجې اس ہر چی دا لفظ دے دی دے او لامستم النساء چی مونگی دا دے لمس نہ دے لمس وی تچتا نو آیا ملامسام تچتا وی بیا خوبا اللہ تعالیٰ ویلی او لمستم النساء لامستم بینو ویلی دے لام بانے بدور و لار زبر نو دے بانے بصرف زبر او لمستم النساء او لامستم النساء بنو صحیح شو امام صلی اللہ علیہ فرمائی چی پتہ ہو لگی دا چه ده لمستم پزای اللہ لامستموی نو بیا ایسا بلا معنی مراد دا ایسا مراد او اگه بلا معنی عبداللہ ابن عباس سے بوئی چه والملامس هو المباشر چه ملامس معنی سیکسوال انٹرکورس یا مباشرت فاحش مباشرت فاحش معنی چه ده بدن خاص دایون یو بل سرو لگی ده بدن خاص دایون ناغی سر او دست ماتی گی او هرچی نفس مسا که دل دا بدن دا خود دی نو دی سر نماتی گی وجہ
دری حدیث کی امام بخاری روایت کری. نمبر اول حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ چی دس پی تیارو پیغمبر علیہ السلام میں بستربان نموند یعنی حضور علیہ السلام بستربان نو او دا آغا زمانہ وا چی دا پیغمبر علیہ السلام دا قتل منصوبے تیارے دی باہر نبا خلق رات لل او بنی ولی شو او چی کلا با انویسٹیگیشن نا انٹروگیٹ شو گئی نای بوی او دید پار را گلیو چی پیغمبر علیہ السلام اسیسینیٹ نبار با دا کورنا چاپیر با صحابہ پارا ورکولا سبے کولا پارا بے ورکولا چوکی جاری بے کولا پیرا ورکولا او دننا حضرت عائشہ یا نور امہات المومنین اگئی بم دیر سنسیٹیو دے باب دیر الٹ کوئی نوی دشپی پیغمبر علیہ السلام میں بستر بانے نمون دو نو فکر را سر پیدا شا نوی رانا نوا نو دا سی موت لاس تپول وائی لاس پہ تپول پز مکا چچا تشتا کنا نیچی لاس پہ تپول فوجدتو ساجدن نو لاس میں دا آغا قدمین مبارک سر اولا جدل او حضور علیہ السلام پہ سجدو حضور علیہ السلام موسکو پہ سجدو نو اس پتاو لگے دا چی دا خضی او دا نارینا بدن تچ شا کٹک نشا تچ شا پہ پیغمبر علیہ السلام ورتداؤ نوی چی اف آئیشی او دس میں مات شا ولی زکر چی دا خضی او دا سڑی بدن لگے دا نو پتاو لگے دا چی دیر تچ کے دوسرا او دس نماتی ویم حدیث دا حضرت عائشہ وی رضی اللہ تعالی عنہ جزو دوں پیغمبر علیہ السلام منس کو او زماغ کے دا پیغمبر علیہ السلام دا سجدے زائے کے لئے چکم لئے یو اس سپوس کی نیک سجدہ حضور علیہ السلام کو بڑی اگت کے رات کو اشپیر منس بیٹے تلاوت بے کو نوی چکل ہم سجدے تراغے نظما فرکان یغنی زمین لسے بیزا پنچ کو سرے کو پنچ بے کو نما با قدمونا نسرا غون کو فون کو نکلا حضور علیہ الصلوۃ والسلام بس سجدہ ولا گولا نجی بیا اوپر رکھا تپا نے بیا غدی سات تلاوت کو نما لو بیا خوب راغ نما بیا نہ پیغمبر علیہ السلام جو بیا راغ سجدے تا نہ بیا بیسے پنچ کلا نو زدا وگورا بدن بدن تسکئی او اودس نما تی گی نو کدی سرا اودس پاتے دے پیغمبر علیہ السلام بلا پنچ کو لے دریم حدیث دو کو جواب شے امام شافعی تا دا جواب شیتا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ تا او دا اس دریم حدیث دا جواب دے امام بخاری تا دا امام مالک تا دا جواب دے امام مالک او امام احمد تا اگر وہ چی آغا ٹچ چی پا شہوت او پا لذت اسی آغا ٹچ چی پا شہوت او پا لذت اسی اغیر سر او دسماتی امام بخاری حدیث نقل کرے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ چی پیغمبر علیہ السلام با بعض اوقات خپل بی بی خکول کرا نو خپل نم کوئی ندے خفتے چی ذکر حیاء خلافی یعنی بعضی بی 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 خکول کرا نو اس یو دار چی لور پلار شکولی یا پلار لور شکول کی یا رور خور شکول کی یا زوی مور شکول کی اگر کہ وہ شاوت اور لذت نہیں ایک وہ محبت ہوئی یا صحیح احترام ہوئی یا احترام ہوئی یا محبت ہوئی خود یہ سڑے خود رکھ کو لئی نو دیکھ شہوت او لذت ہوئی دیکھ اسے بھی شہوت او لذت ہوئی نو اس پتہ ہو لگے پیغمبر علیہ السلام خود رکھ کو لولا پر شہوت او پر لذت رکھ کو لولا ثم یخرجو ویسلی ولم یتوزا بیو پیغمبر علیہ السلام بکور راوتو امامت بہوکو حضور علیہ السلام بکر او دس نتو لگو نو پتہ لگے دا چی ایون کا پشاوت بانے بدن تچ شی خوچی دا بدن نجاست نہیں راوتے نو دیس راو دس نماتی دی دا سمون دا امام سوچی دے نو سکر چی سنس کر چیم دانا چی خلاف سنس دی سنس بلی سارا ٹولا اولا بستم النساء آیا دا چی ملامسا مکڑے دنسا ہویا دی بی بیانو سنس دا ٹول نلوی دا دی چی اولا بستم النساء لفظ را کرے دی لما ستاکتا ہوئی اس تیتی راست پر کولے چی اوی دا قرآن نلفظ ہو باس او بیرا قبرہ چی اس امام سے دورا تحقیق کئی پکی
چې دا لمس قضای باندې لامس کوي نو دا بردی بل معنا مرادی او نو ماتی دا بر سرازی او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فلم تجدوا ماء زکا وای چې هغه پلیتا سره او دس ماتی کی چې کومه پلیتی د بدن د دوو لارو نه راوځي څه راوځي و خاص لارې چې غینه پلیتی راوځي نو کاری نه پلیتی راوځي نو دس ماتی کی د بدن د بل نه پلیتی راوته هغه وی نه پلیته خو ضرور ده خو اس کدا د وړو بولو پلار راوته یا د لوی بولو پلار راوته نو به خو سره دس مات ده خو کړه دین علاوه د بدن د بل نه راوته نو بس هغه ځای پلیت شو هغه به صفا کی سبو کی هغه ځای پلیت شو هغه به صفا کی نو او دس ور فهم نه مات شو صحیح شو او لامستم النساء فلم تجدوا ماء بیا تاسو نه منډو به فتیممو سعیدا طیبا او دغه وجه چې کقه س تب کې وایو کقه سړیو ک په ډکه خپل باندې نو د امام ابو حنیفه او د امام احمد رحمت الله علیه په دې باندې او دست مات شو سو شو څنګه راشه په لیک کې ینه مې ادینه چې راوته نو څه شي پاتې کې پلیت کې پلیت کې نو پلیت را او راوته نو دست ور سره مات شو په امام مالک او امام شافعی رحمت الله علیه فرمایي نه پلیت خدا خو په دوه لارو نه وته پلیت دې خو په دوه خاصو لارو نه وته څه کوي امام شافعی امام مالک کنه فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فتيمموا سعيدا طيبا تيمم كي ده تيمم لغوي معنى ده قصد كول سشي قصد intention ها نه ما بشتان سره دا داس تعلق نشته البته که بشتان دي خرول او وینه ور سره وته نو هغه تر هم حدیث ته کوي ولوي په کې باندې داس نه ماتي امام شافعي او امام مالک سره ذکر پیغمبر علیه الصلاه والسلام انه قاء ولم يتوضا حضرت عائشه فرمایي پیغمبر علیه الصلاه والسلام قې وک او داس تازه نک پیغمبر السلام قې وک او داس تازه نک صحیح امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایل ته بل حدیث را دی انس چې من قاء او رعف فليتوضا من قاء او رعف فليتوضا چا چې قیوک یا په پوزه وینه رااله چا قیوک یا پوزه باندې وینه رااله نو دې او دس او کی مو زه دواړو حدیث یو بل سره کنټرډکشن پیدا شي چې یو حدیث خدا لري چې چا قیوک نو دې او دس او کی صحیح ان ته بل حدیث دی پیغمبر اسلام قیوک او دس نوک امام صلی اللہ علیہ فرمائی دی کیس کا تڈکشن نشتا قید دو کس مدے یو آغا چی پڑکا قلی یو آغا چی سب معمولی شیر آش اللہ نشیر آش نام چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کیس فر لگو نشیر آگلے دی وجہ دست نو کرے کم چی حکم دے حضرت انس والا روایت آغا چی پڑکا قلی بان چی زکر چی آغا کم لگو نیوی ناغا اکثر دے میدین نی آغا دی دے دی سینی نا یا دا حلق نا یا دا خوراک نالی نی دا خوراک ناله نو زه پر د خوراک د نړۍ تعلق نه لاله پلی چې ونی پلی کوم ځای شي چې ما دې ته ورسې چې په ډکه خوله شوی نو دوه شی په ناله کې نو پروت اچرتای ها مې دې یا دا سره حکیمو ک ډاکټرو ک انجنیرو ک څه شي تاسو ها یا هر هر بلاوا هر ینه دا اوس د میاشتې د لیدلې دا نه میاشتې دوه باندې روزه کول یا اختر کول صحیح نو ریمان سره ټول عالم مذہب دی چې اهل مغرب د اهل مشرق په لیدو او اهل مشرق د اهل مغرب په لیدو باندې روزه اختر نشي کولای صحیح دي ته وی بلاد بعیده ما فار ډیسټنس یا فار ډیفرنٹ ایریا څه شي فار ډیسټنٹ ایریا نو فار ډیسټنٹ ایریا دا غواړي چې تاسو کې د ډیسټنس په سورې زګر د څو د پاکستان او د افغانستان څخه کنيسته اوس د افغانستان په لیدو باندې پاکستان کولای شي کنه موږ وکولای شي د پاکستان په لیدو افغانستان کولای شي کني شي کولای او کولای شي نعمان رحمت الله علیه دومره بهترین کرایټیریان ورکر وی هغه ملک څه شي هغه ملک چې بل ملک سره په شپه کې شراکت وي بل ملک سره د شپې په اوقاتو کې شراکت وي
نو که په دغه دوه ملکونو کې مشرقي ملک سپوږمۍ لیدلی. کوم ملک؟ مشرقي ملک سپوږمۍ لیدلی. نو د هغه نه مغرب ته کوم ملک دی هغه پې باندې افطر او روزه کولی شي د هغه په اساس، ځکه چې د شپه کې شراکت شته. خو چې کوم ځای دس تس زورې چې د شپې او د ورځې فرق شي، زه ګورم دا هغه زمانه وه چې امام رحمت الله علیه هغه زمانه کې دومره استرانمي ویلې وه. صحیح ویلې وه، دومره استرانمي ویلې وه. صحیح. بیا اوس د میاشتې د کتو په حواله چې که کسان راغلل دوه څلور او هغه وایي چې مونږ میاشت لیدلې ده، امام رحمت الله علیه فرمایي ټیک ده، او متقیان هم وي، نیکان به هم وي، مزګزار به هم وي، خو مونږ به شهادت اخلو. نه هغه وایي قرائنو ته به ګورو. څه ته به ګورو؟ قرائنو ته. اوس که څوک په اته ویشتمه د میاشتې باندې راغلل چې ما سپوږمۍ لیدلې ده، په اووه ویشتمه باندې خصوبان کله وښه تر له میه دغنی میاشتې. صحیح. نو پتاو لګی چې قرینه دا وایي دا دروم دي، یعنی دې ته غلط فهمي شوی ده. دوی څه شوی ده؟ غلط فهمي. نو هغه د اسلام می بنیاد باندې هغه زمانه کې خبر وکړه چې د سپوږمۍ د کتو د پاره کم از کم شرط داره چې د دې عمر د 1400 غنټو نه زیات شي. د دې عمر یې سوري د 1400 نه زیات شي. او نمبر 2 داد د ماخام وخت دنورنا کم از کم لس درجه مشرق ته پاتې، لس درجه مشرق ته درستی. نو کدا جانب مشرق ته دنورنا لس درجه لري او عمر د 1400 غنټو نه زیات دي، نو ویزیبلټی پاسیبل ده. ویزیبلټی پاسیبل ده. خو که یا ایج کم وي یا ډیګری کم وي نو بیا نشي لیدلی. یا ایج کم یا ډیګری کم که ایج کمی نو دا دومره تنده چې نشي لیدلی. که ایج کم نو دا دومره تنده چې نشي لیدلی. صحیح شو. او که ډیګری کم صحیح نو د نور د لایټ د وجه د دې ویلې بریښنې کیږي. نو ګوره هغه زمانه کې هغه اسپانه می ویلې وه. که څنګه انصاف نه ده، زه او تعالی تر اوسه په اسپانه می نه پوهېږو. امام صلی الله علیه نن نسوال له سوه که 1500 کاله وړاندې په اسپانه می پوهېده. دا ډېر بلا سړی وه. زما په دې سړي ډېره پخا کېدله. فلم تجدوا ما علم الدتاسوب فتيمموا تيمموا كي سعيدا بخاور طيب الباكزا. نو اس کا مخاور بان تیمم کیجی نو دوال تولی تھی. شافی صلی اللہ علیہ فرمائی چھے سعید مانا دا پاک خاورا. سعید مانا دا پاک خاورا. او دا طیب مانا دا زرغنون کی خاورا. سنگا زرغنون کی مانا یا اشنا گیا پا کی تاسم زرغنون تو ہے ایمان صلی اللہ علیہ فرمائی چھنا دا زرغنون پاکی شرط ندی، بس صرف پاکی پاکوال شرط دی. خو مکمل پاکوال سشے مکمل پاکوال. اس بیدی دا یو مسئلہ دا چیز مکا پلی تشی مثلا پی متیازی ہو شوی. سب پی ہو شوی متیازی پی ہو شوی پلی تی پی پریو تا نوز مکا خوزو پین دینا خو چی اوچا شی ایواپوری شی نو بس آسی پاکا شی. صحیح شوی. خو کم از مکا بانی متیازی شوی دولی او دو منزلو نا بغیر اغا اوچا شوا نسنا دو منزلو نا بغیر اغا اوچا شوا نو دو منزلو پارا خو قابل دا منس پی کی گی خو تیمون پی نکی گی منس پی کی گی پا از مکہ بانے خو تیمون پی نو کی گی زکر تیمون دا پارا اللہ تعالی دو لفظ ویلی سعیدا طیبا نو سعید مانا پاکا خورا اطیبا مانا خپاکا سعیدا مانا پاکا خورا اطیبا مانا خپاکا نو اس آغاز مکہ متعلق چکر بانے پلیتی پر ہوتی و اچھا شو آغی متعلق صرف مونگ دا ویلی شو پاکا نا دانشو ویلی شو شپاکا نا شپاکا خونو صدا بس پاکا نا موس پی کی گی تیمون پی نکی گی بیا دا ته بل مسله ولیکه چې هر هغه شی چې د جنس د ځمکې څخه وي نو په هغې تیمم جایز دی. نو په خاوره باندې، په لوټه باندې، په ګټه باندې، دا د جنس د ځمکې څخه دي. دا څخه دي؟ د جنس د ځمکې څخه دي. خوار چې له ځمکې نه راوتې آهن دی. څه شی آهن دی؟
یا گولڈ دے یا سلور دے نو دا زمکی جنس نہ دے دا ځان له مستقل شی دے پاگے باندې تیمم نہ کی کہ گرد پہ نہیں نو جائز دے پہ دبرا زمکی سدا دبرا زمکی سدا خو لگا سخت را اور چھے گولڈ او سلور دیا رزمکی سنہ دا آزمکا کی دن ایکسٹرا شیپ ہوتے فارن باڈی دا نا اگی بانے ڈس پکار دے پر ڈبر بانے نا پر گولڈ او سلور بانے ڈس پکار دے یا کپڑا بانے چکے نا اگی بانے ڈس پکار دے باقی ارشے لرگے تھی لرگے لرگے نا اگی بانے امتا ہے مجھے ایسے کرا کہ ڈس پر پرز بھی لکہ دا رزمکی جنس ہونا دے صحیح دے بانے چھے گرد بھی نا اگر رزمکی جنس دے ہر چھے ڈبر دا دا پخبر رزمکی جنس دے اگی بانے ضرورت نہیں سے چھے گرد دے پر فامسحوا بوجوهكم مسكيتا ثم خلق فل وايديكم لا سنق فل من هد ديدا مسلمان صلی اللہ علیہ فرمائے چھ گورا فرض پر او دس کی صرف سرور دی زکہ چا ایت کی سوسیہ ذکر دی سرور یوا دے مدا جس تے تیمم کے گورا دے بل سپورٹ تے چھ فرض صرف سرور دی زکہ تیمم کے اللہ تعالی دس نے ڈراپ فل او دے پہ کھول دے دس نے ڈراپ فل او دس کی سوسیہ نہ منزل یا ٹچ کول لازم سلور نو دوی دلتا ڈراپل او دوی پریخ او دل نو بیوی چه مخ مسا کئی سو کئی مخ مسا کئی نو مخ سر قریب چه کم ایسا دا سر نو بس اگر دا مخ دا وجه پاک شو دا غیر تشکول ضرورت نیشتی حالانکی پاودرس که پاودرس که تتشکی یو خبره نو اس کسڑے وی چه او تیمم که نو گرد واللاس پا مقمو اپا لاس دا پسر نو پسر بانے دا گردالو لاس وال داخل شنخ گاری نو بس التا اللہ تعالیٰ اگر ڈراپ کر چلا مخوا لیسا بس دا ورد پارا کافی شوا دا یوا دوین وی لاسونا لیو کر مزدی تک منیزدی اسا چلا پشی اگر دی وجی پاک شوی یوا او دویم دا چی قرینم موجود دا چی پشی پا میزن سڑے پس مکا بانے گردی نا نو پا عمومی اخوالو کے ای بانے گرد روتی یا گرد سر نزدی دی نہ نہ یو خدا دے کہ سڑی استنجا کری استنجا دی ضرورت نشتا او دا سے ماسی لے صحیح شو یس فامسحوا بوجوهكم وايديكم منه ما يريد الله نغواري الله تعالى ليجعل عليكم من حرج چواچے تاسو باندې اسرا تکلیف ولا کې یرید لیکن الله تعالی غواړي یو طاهر کوم چې پاک تاسو ولی یتم نعمت علیکم ای اتمام د نعمت پر کې تاسو باندې د اتمام د نعمت چې آسان حکمونه درته درکې لعلکم تشکرون دې د پاره تاسو شاکران جوړ شئ وذکرو نعمت الله یا کې نعمت د الله تاسو باندې و میثاق الذی او عدد اللہ آغا واسقکم بے چا اللہ تعالیٰ آگے بانے تاسو مضبوط کرے انہیں پخیر نہ رستے با وَإِسْ قُلْتُمْ چِكَلْتَا سُوِ سَمَيْنَا وَعُرِ دَلْمُنْغَا وَعَتَانَا او اُبِي قَوْمُنْغَا وَاتَّقُ اللَّهُ يَرِ گئی اللَّانَا اِنَّ اللَّهَ غَلِيمٌ بِذَاتِ صُدُورِ تاکی سر اللہ تعالیٰ غالم دے پرا زن دسینو باندے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلی وصحبہ اجمعین اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظيم لما ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وصلنا تلاوته وانا للوانا النهار اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم